سلاکار وزیر او د ننګرهار والی محمد غلام منګل د مومندري ولسوال د پوهنې مدیر امنیتي او کشفي ارګانونو استازو او یو شمېر نورو سره د لیدنې پر مهال هغوی په یاده ولسوالۍ کې د سوځول شوو ښوونځیو په اړه ننګرهار والي ته بېلابېل معلومات وړاندې کړل. د وري په درویشتمه ولایت مقام کې د یادې لیدنې په ترڅ کې ننګرهار والي وویل معرف د ټولو ګډ کور دی، نو پکار ده چې دولت سره په ګډه د ښوونځیو معرف د ټولو تاسیساتو په ساتنه کې ولسونه همکاري وکړي. نوموړی په مومندري ولسوالۍ کې سوځول شوی خونځیو د علت معلومولو او هر اړخیز څېړنې په موخه د ملي امنیت څارنوالۍ پوهنې ریاست او ولایت مقام له استازو څخه ګډ پلاوی وټاکه او ورته یې د یادې پیښې د څېړنې جدي سپارښتنه وکړه. هغه ګواښ وکړ که هر څوک د یاد خونځیو د سوځېدو په پیښه کې ګرم وګڼل شي، عدلي او قضایي ارګانونو ته به وروپیژني. دغه راز د مومندري ولسوال ویل د ښوونځیو سوځول د هغه چاکار دی چې ګټې په خطر کې دي. ده ویل چې ولسونه ورسره ژمن دي، تر دې وروسته به د ښوونځیو په ساتلو کې همکاري کوي او دغه ډول پیښو مخنیوی به کوي.